جوړ درنو هوا دواله ته ورسی هله باندې چې په صحت روغ نه مرسی ساسي ورور رحیم ځای بیا ساسي قدران چوپړ یذن کوله پهلا تاسو تشکر ولید یو حویلی په هغه ویلې کې یو کوټنی یو کوټنی چې نا تکمیل ده اوا هم سره ده شیشه شدار نه لري یذن کو یو شدار هم نشته ده خدای کدغه انګړ کې په دغه کوټنی کې یو غریب کورنۍ تاسو په تصویر ګوري چې ګورالي کوچنیانې ناروغه د ناروغۍ له کبله ځورېږي ولې دوی دغه ځای کې لیدونکو کرایه نه ورکوي ځکه دغه ځای ورته ورور د انساني همدردۍ له مخې دوی ته ورکړی دی که کرایه هم وي نو دوی توان او وس نه لري ډېر وخت کېږي چې دوی د ولږې او د نو د اوبو د نه شتون له کبله هم ډېر شکایت کوي راځئ د ترور خبرې اورو قدرمنې ترورې غربت دی له موږ سره شریک کړئ زیاد غریب عجیز هستیم نار داریم نار روغن داریم هیچ چیز هم نداریم این چیز ها رو باید بنام خدا مردم داده سکره و این سال چند سال شد که پاکستان هیچی هم که حکومت نشده سکره رزاکه من هم میتلویم قطق میتلویم این چیز هم درک نداریم نه چبلق داریم نه بوده چیز هم نداریم برسی تاریزه من آجی رو تیز خود نه حدیس غریبی عجیزی دستیم و بینیال شده سکره سنخورا که غریبی هم خبرې کوي خو دومره وایم تاسو د لاسونو ته چې د دې چې غذا ورته پوره پوره ډول نه ده رسېدلی ګوتې هم کږې شوي تصویر چې تر دې حده فکر چې د دوی وضعیت به نور څومره خراب چې د انسان وجود ته ضرر ورسوي د ولږې له کبله د لیدونکو نور نه پوهیږم په کوم ډول یې تاسو ته ووایم خو غربت غریبي په دغه کورنۍ دومره اثر کړی دی چې ګلالي کوچنیان مې د بې سرپرستۍ له کبله په دغه حال دي څېرو ته یې تاسو وګورئ او قدرمنه مورپۍ یې لاسونه کاږي شوي دا د غربت له وجې دا د ولږې له وجې دا د غریبۍ له وجې غریبي داسې یو بده بلا ده راځئ لیدونکو په داسې وخت کې دوی ته خوشحالي ورکړو او مرسته ورسره وکړو ستاسې مرستې به دغه کورنۍ ډېره ونازوي لیدونکو نن د مرسته د کونر چاریټي چې د استرالیا څخه راستولې ده یو خیریه بنسټ دی چې البته ټول مقدار یې 2549 افغانۍ دی ولې په دغه مقدار کې 15000 افغانۍ د یو حساب خاطر چې موږ له تاسو سره شریک کړي دي او په څنګ کې خو لیدونکو له دغه مقدار څخه 1449 افغانۍ د دوه فامیلو لپاره وي چې یو فامیل موږ له تاسو سره شریک کړی دی 8290 افغانۍ وي او دا هم دویمه کورنۍ ده 8200 افغانۍ ده د مرستې مقدار یې اوس له تاسو شریک کړو 1000 افغانۍ 2000 3000 3000 5000 6000 5000 8000 8000 500 600 او دا هم 200 8000 او 200 افغانۍ خدای مونږ ته ویلا واخلي په پای کې څه پیغام څه وینا لري شو مننه کوم لیدونکو ټول خوشحاله ده دعاوې وکړي په داسې وخت کې باید دوی سره مرسته وکړو د دوی لاسنیوی وکړو که تاسې لاسنیوی کوئ د دې کورنۍ دغه شمېره مه هېروئ چې تاسو ته د سکرین په پرده ښکاري د واټساپ د وایبر او د ایمو په دغه شمېره ژر تر ژره اړیکه ونیسئ د خپل غریب او د دې کورنۍ لپاره مرسته راواستوئ نور تاسې ټول په پاک خدای سپارم کامیابه سوکاله اوسئ د الله په امان